دغه نظم چې جمعات کې په منبر ناس مولا خپله قیصه وکړه بهر د پیزارزی سره چا خپله قیصه وکړه زما په غوږو راغله هوا خپله قیصه وکړه زه غلی پاتې نشم جمعه خپله قیصه وکړه نو لږ واوره مولا پکې د مستو مستو هورو ذکر وکړو یو شیخ پکې د خپل باغ د کجورو ذکر وکړو هوا راته د کونډو او مجبورو ذکر وکړو جمعه پکې په تش لاس د انګورو ذکر وکړو نو خبرې د ټولو نه اول وشوې په ما پسې کنځلې بیا غلې پټې پټې په مولا پسې کنځلې سپورزل په ښکلو وکړې په هوا پسې کنځلې یو دې لیوني ونه کړې په چا پسې کنځلې نو ستا خیال دی یو زه پکې د امن او د مینې په مسلک یم د عدم تشدد په فلسفه باندې ښه کلک یم خلاف د جنگ جګړې بم بارود او د ټوپک یم پښتون یم د دې خلکو د لوبو چنچڼک یم نو ته ګوره چې نوې اسلحه راشي په ما تجربه کیږي زما په دې کپره څه ویړیا تجربه کیږي پښتون یم په ما هره ناروا تجربه کیږي په دې زخمی وجود هره بلا تجربه کیږي خو زه خیر دی زما به په رګونو کې سړه وینه وچیږي دا زړه به مې یو وارې بغاوت ته تیاریږي دا ژبه به اوس دغسې رښتیا رښتیا غږیږي که څوک پې خفه کیږي او که څوک پې خوشحالیږي زه مړه زه نور په خپلو غوښو پردي سپي نشم ساتلی او دا ځینې بې ضمیره بیا بیخي نشم ساتلی په خپلو وسایلو ستا بچي نشم ساتلی بس نورې سپورې کرښې په تندي نشم ساتلی ژوند څه د ماتو بنګړو بار دی ویر مو په خال باندې په کار دی خوار پکې خان خان پکې خوار دی او چې زمرودي پیداوار دی زه په هغې وطن کې لوږې تېروم ستانا زار شم خالقه ستانا زار شم خالقه په تخلیق د مخلوق یاړي خو د احسن تقویم خو بلها بل شان را تخکاری والله بل شان را تخکاری رښتیا بل شان را تخکاری ستانا زار شم خالقه په تخلیق د مخلوق یاړي خو د احسن تقویم دی بلها بل شان را تخکاری والله بل شان را تخکاری رښتیا بل شان را تخکاری په وړه وړه خبره د تقویم کرښې ورانیږي دا د نور د جوړه خاوره دومره ډېر زر رنګ بدل کړي چې انسان په دا شکي شي چې نور مننو دا ده دا د نور نه جوړه خاوره دومره ډېر زر رنګ بدل کړي چې انسان په دا شکي شي چې نور ماننو دا د محبت رنځور غلام دی په پخه کاسیره کېږي هر ښایست شو بې حرمته چې په مصر کې نیلام شو محبت رنځور غلام دی په پخه کاسیره کېږي هر ښایست شو بې حرمته چې په مصر کې نیلام شو د ښار ښځو ګوتې پرېکړې ستا د شان کوڅې ګوا دي خو ښایست یې زنداني کو د تهمت داغونه وینځي بادشاهي منتظر د ازموینې نه ختمېږي د ښار ښځو ګوتې پرېکړې ستا د شان کوڅې ګوا دي خو ښایست یې زنداني کو د تهمت داغونه وینځي بادشاهي منتظر ده ازموینې نه ختمېږي ډوبه ډوبه خاموشي ده خو ډوبه خاموشي ده خو شمر او یزید خان دی عجیبه مسلمانی ده ډوبه خاموشي ده خو شمر او یزید خان دی عجیبه مسلمانی ده قاتل هم په خدای مین دی مقتول هم د جانی ازبین دی ډوبه خاموشي ده خو شمر او یزید خان دی عجیبه مسلمانی ده قاتل هم په خدای مین دی مقتول هم د جانی ازبین دی زه د ذات د حد نه لري ستا د خیال غېږه کې پروت یم څاڅکې نور را څاڅي ما په لپو کې راټول که مخامخ پکې ته ښکارې ته په ما باندې پوهېږي چې زه تا د ځان در سپارم